سورہ زخرف راوڑا و ادریم نمبر آیات چی دا ہر پیغمبر پا جواب کی دا خبرہ کڑے دا دریش آیات او دارنگی چلیرش آیات دا سروز رو سورت سورت زخرف چی ہر دور کی نبی را غلے دے مخلق بارتا ہے لیچی من پا زارا پسی زون نوی خبرہ در سنمانو وائی بل قالو انا وجدنا آبانا علی امتین من دل دماغ پلاران پل پیودین و این او منگا چوالا آساری ہم دا دی پا نشی قدم محتدون لار من دون کی اللہ و دغرن من دلالی گلی مخکستانا پیسی او کلی کی من نظیری رون کے مگر ویل با مالداران دو دی این او جدنا بانا علا اما من دل پلاران پل پیودین دیکھ جامع خبر اشوا چھ ہر دور کے نبی رسول تشریف راوڑے دے علیہ الصلات والسلام مخال کرتے من دپلار نکت طریقہ نپری دے نورم پگڑ سورتن کی دا دی خیا سال دا شو آب دین سال دی با دین اعتراض بے داو چھ پا اللہ بے دروغ گئے خبر اب آغا سے نوا نامو مخ کم راوڑو لیو بل عرض سر عراب اتی شایت راوڑو گئی فالا بے دروغ ویل یا بے دفلا نکہ طریقہ پیش کولا او بل بے فالا فاک باندی دروغ ویل و ازا فالو فاہشا مویلی پلغڑے توافن کول و وجدنا علی آباءنا زمان مقصدی جملہ دادا واللہ امرنا بیا اللہ را تا پی عمر کرے جواب اللہ عمر نکی پا پاشا اتقولون علاللہ ما لا تعلمون ایوی وی پا اللہ غا چی تاسو پی نپوئے گئی بل سال داو دا توحید دا مقابلے دا پارا چی اللہ نازولی نولی دی سر بقرائی و سلو سولہ نمبر آیت را وڑاوی چی ولی نازولی نمانی او داخل اللہ نازولی نیولی دی او واکی ولوار کرے دی سرے بقرہ سلو شپار ساعت دا مکی من دا نام کی براڑاولیو چی دی با نکان بندگان دا زامن انہوں گے اللہ لصابی طول وقال اتخذ اللہ ولدا وائی دی اللہ نازولی نیولی دی دلی پینز جواب دی یہ ہے پنج پیر یا جواب سبحانہ پاکی دا اللہ لران دین جواب اللہم ما پی سماوات والارض بچو تیسے ضرورت دی دین جواب کل اللہ قانتون سلورن جواب بدیو سماوات والارض بھی مثل پیدا کن کے دا اسمانن و دزمکی دی پینزم جواب ازا قضامرن فینما یقول اللہ کن پاکون کلا چه پیسر او کی دیو کار وی موجود شن آغا موجود شی سلام اعتراض فتوحید باندی دا چه قیاس فاسده بیکو لکنن سبام وی چه تا صدر صاحب خوال ازی ندخکت افسرانو پا زریا بزی براہ راس غط افسر ترسیدل نی ندغرنگی اللہ تا چه منگا پیغمبر وسیلہ کو مالا برسیلو او دیو جن پختانو پا شیرونم کی وی چه اللہ باچا رسول وزیر دے او زد وزیر پا واسطہ باچا لازم داد شرک لو بادا اللہ باچا رسول وزیر دے عزد وزیر پا واسطہ باچا لزم سرے نحل روالا وی آیات سلو راویم فلا تزبو للہ نام سالو اللہ لنی سالو نام بیانا وی ولی ان اللہ یعلم اللہ پہر جب پوئی گی کہ چو حج لتنی احرم شریف تلاشی ادا توفن کی گی سو پا انگریزائی لگئی سو پا عربائی سو پا فارسائی سو پا پختون او سو پا گجرائی او سو پا بنگالائی او سو پا ترکائی پا طول و جبو پا یو وقت کی اللہ رب العزت پوئی گی اللہ پوئی گی او تاسو نپوئی گئی زکا دا مل صدر او با پخپلا جبا پوئی گی او پا انگلش با پوئی گی او پا اردو با پوئی گی بس سندی او انگریزی او دارنون صدر صاحب که ویشی دا در چلور جبی ورطایدی طولی نیدی دارن دا بل جنیا صدر دا بل آغا پا طول جبو نپویگی نو اللہ لد ظاہری باچان مثال مور کروی فلا تزبو للہ الامثال
او مفتی صاحب په معارف القرآن جل پنځم صفحه درې سوه شپږ پیتم کې یو کلام په دې ذکر کړی. هغه فرمایي حاصل یې دا دی چې څرنګ کوم حکومت او سلطنت کې یوازې بادشاه انتظام نشي چلولی بلکې ماتحت وزیران او افسراتو ته اختیارات سپارلي، نو دغه شان د الله ماتحت هم څه معبودان په کار دي چې د خدای په کارونو کې ورسره تعاون وکړي. لکه زمونږ دا عمل پاکستان په دې کې څلور صوبې اوسه غالباً پنځم پکې راغلی ده، گلگت ته کم ځای دی، بلوچستان ورته وایي که څه، نو دا هغې څلور یا پنځه ګورنرانی او څلور پنځه وزیرانی. اوس خو وایي صوبایي ښکل اختیارات هم ورکو، نو بهرحال غټ کارونه صدر مملکت کوي، واړه کارونه نورو ګورنرانو وزیرانو ته سپارلي. نو دغسې مشرکانو به ویل چې لوی باچا الله دی، داسې د ملک ملک اختیار یو صاحب له بل له ورکړی او په غټو کارونو کې بیا د الله سره مشوره کوي. نو مفتي صاحب وایي د دغه رد الله وکړ چې فلا تضربوا لله الامثال والله ان الله یعلم وانتم لا تعلمون. نو دا قیاس فاسده دی، دا مه کوئ. او پنځم ګمان پسې ځي بس، اوس هم دغه ده خبره به کوي چې څه دلیل دی، نو اخیر به مګر او خوب او شاید دا صاحبان به ایله دې ته را ورسي، نو را خو دلیل نه وي، نو دې به په ګمان پسې تلل. سوره یونس راواړو شپږ دیرشم آیات چې د کفارو دلیل د توحید په مقابله کې څه بس ګمان پسې وو، او په دې نه پوهېده دا ښځې وایي چې ګمان د ایمان زیان دی، نو په ګمان پس مسله ثابتېږي نه، او دوی به په ګمانونو پسې تلل. شپږ دیرشم آیات سورة یونس او ولسمه پاره چې ګمان پسې روان دي. وما یتبع اکثرهم الا ظنا ان الظن لا یغنی من الحق شیئا، دوی تابعداري نه کوي اکثر د دوی مگر د ګمان، او ګمان پیدا نشي ورکولی د حق په مقابله کې څه. ان الله علیم بما یفعلون، یقینا الله پوهه دی په هغه عملونو چې دوی کوي. من دات اصولنا بتوفيق الله تعالى وعونه يو اصل چاهم اصلو توحید، نغم یاد کرو توحید پا مقابلہ کی شرک دی شرک پہلی او اعتقادی اقسام دو مشرکان و اقسام او دا غیب و مناسبت یهود و نصارا و منافقان و رد او دا توحید دو مشرکان و عقائد او دا غیب اعمال او دا غیب شرک او دا شفاعت قهری پا جا او بل توحید خالیس پر نمانو او دا توحید مسئلہ پا او انوانات و سارا او پا غیب پینزه اعتراضون او دا غیب جواب وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وهل لقطة من لساني يفقه قولي. بسم الله الرحمن الرحيم. ده قرآن ذات رسولنا بعون الله تعالى وتوفيقه الأصل الأول أولني أصل جاء توحيده أغخ فتفصيل سر بيان شو دوام دا اصل د اصول د قران پاک نه دا صداقت الرسول دے صلی اللہ علیہ وسلم. قران حکیم کی دا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم صداقت پا کامل طریقے سرا ذکر شوے دے دا دے دا پارا چے دا منکرین سو عذر پاتی نشی، دا دے دا پارا مستقل سورتنا نازل شوی دی لکه سورة الزحا. دغه سورة دعوه ده صداقت رسول علیه السلام. دارنگی سورة الانشراء پده که تسلی ده نبی علیه السلام لا زاد الله تعالی فتوفیق سرا یا سو آیاتونا پیش کوم، لس آیاتونا با پده پیش کوم که باقی با ده نبی علیه السلام صداقتی. لکه اولنی اصل د اصولنا
دا توحید دے او دے مسئول دے اصولنا دا صداقت رسول دے اول پارا سورة البقرہ دل شایات گو رئی نفائی صداقت نبی علیہ السلام دے اور سرا صداقت قرآن ہم دے غبان دے ذکر کو وَإِن كُنْتُمْ فِي رَيْبٍ مِّمَّا نَزَّلْنَا عَلَىٰ عَبْدِنَا فَأْتُوا بِسُورَةٍ مِّن مِّثْلِهِ وَادْعُوا شُهَدَاءَكُم مِّن دُونِ اللَّهِ إِن كُنْتُمْ صَادِقِينَ کہ یہ وہی پشک کی داغ کتابنا چمن گالے گلے پخبل عزت من بندہ وعلا عبدنا کی صداقت رسول شو مراد دین رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے مراد لو کئی پیو سورت مثل دے دے ایک صداقت الکتاب دے دا بمگ انشاءاللہ دے راہو بلئی شہداء اکوم خدایان خپل دے ممانا شہداء اکوم علمان خپل سوا دا اللہ نا کیو ایرشتونی دوڑا پکرال خزون مقصدی خبرہ صداقت نبی علیہ السلام و السلام دین دے دا پارا سور نسا راوڑوئی سورة النسا یو سلو درش پہ تم آیات مفاکی ہما صداقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ذکر شوئے سورة النسا شفاگم پارا یو سلو درش پہ تم آیات انا اہینا الیکا کما اہینا الی نوح و نبینا من بعدی منگا وحی کڑی دا تا تا نبی علیہ السلام تا اللہ وحی سنچ وحی کڑی و نوح علیہ السلام تا نور نبیانو تا رست داغنا عبید نور و پیغمبرانو نمون علی و داغی صداقتم ذکر کئی زمان پاکی مقصدی جملہ انا اوحینا الیک وحی چی چاہتا کی گی اغد اللہ نبی اغد اللہ پیغمبری درین دا دید پارا سورت آل عمران دا دین امخ کی سورت تے دائی سالور و سالور سالور سال اختم آیات راوڑوئی نفاکی ہم دا نبی علیہ السلام صداقت او داغا رسالت ذکر دیں دا قرآن دا یا قائدہ دا چھ زول تاریخ کل ذکر کی نو دا نبی علیہ السلام صداقت پہ تفرے کئی تا دینا مخ کے دا زکریہ علیہ السلام او دا عیسیٰ علیہ السلام او دا مریم بی ذکر ہو نو بیا اللہ وی ذالکا من انباء الغیبی نوحی الیک دغا دا خبرونو دا غیبونو چوہ کوتا تا تا وقت کی موجود نوے تا تا وحی وشوا چا تا چوہی کی گیا غنبی وما کنت لدیہم نوی تدیدی سخا کلے چغرزول قلمون اخپل نمرین بی بی پا تصرف کی ادائی پا دیکبال کی اختلاف رالو زکا دا عمران سے اولوروا نہر چا غفتی چی دی خزمت منگو کو وگیا نیہر تے قلمون اغرزول او یل چیز چا قلم او بو یولو ناغبا دا تصرف نمحرومی و بیاد زکریہ علیہ السلام پچرا ہوا تا چی کلے غرزول قلمون اخفل اغوالی تا نہرتا ایوہم یکفل مریم چی کن یو دینا با پر عرش کئی مریم آمیت دی سرا کلے چی پدی کی جگڑ کولی سلورم سوریان کبوت یا اشتم پارا سورت عنکبوت یوشتم فارا آیات تسل اختم نفاکن صداقت رسول علیہ السلام ذکر دے سورت عنکبوت یوشتم فارا آیات تسل اختم یوشتم فارے مخ دے نفاکن فرمائی چھے تا اللہ رسول کرے او دے نمخ کی تا سری ختم نو کرے او نگے دے نمخ کی سی کتاب لستلے ہو وما کنت تطلو من قبلی من کتاب
چلستل دے مخی دا دین سی کتاب ولا تخطہو بی امینی کا او ندی لکل کتاب لر پخیلاس ولی دغا وقتی شک بکڑے وی مبتلانو باطل پرستو اللہ تا نبی کللی ہونی سڑے وی خو نبواتی لدار کا وحی در لکڑا انزم بیت سر نسار آوڑا وی اتیم آیات نفاکن دا نبی علیہ السلام صداقت ذکر شوئے دے سورة النساء انزم پارا اتیم آیات مالتم فرمائی فدغا سورة النساء کی من یتی الرسول فقد اطاع اللہ دا رسول ذکر رالو مرات نبی علیہ السلام دے سو چیتاعت کئی دا اللہ دا رسول فقد اطاع اللہ نو دے اطاعت تا اللہ کو نبی علیہ السلام تابداری دا دا اللہ رب العزت تابداری دا ومن تا اللہ سو چوگر زیستا دا تابدارینا فما ارسلنا کالیہم حفیظا مندل گلیمن تالرا پدے باندی نگران شفگم اتلسم پارا سورت نور آیات درش پہ تمرا وڑا وئی اتلسم پارا سورت نور او آیات درش پہ تم پدے کی ہند نبی علیہ السلام دا صداقت ذکر شوئے دے فرمائی چھے نبی علیہ السلام مخالفت مکہوئی سورة نور نمبر درش پہ تن کی راجی سورة نور فَلْيَحْذَرِ الَّذِينَ يُخَالِفُونَ عَنْ عَمْرِهِ اَنْ تُسِيبَهُمْ فِتْنَةٌ اَوْ يُسِيبَهُمْ عَذَابٌ عَلِيمٌ پور غار مخ اخیری کر خدا مخی دعوی لا تجلو دعا الرسول مگر زوی بلن دا پیغمبر پر میانس پل کی پشان دا بلنی دا باز استاسو باز لرا اغتا دس نارے موحی سنچیو بلتا نارے وحی یا غیدر تغگو کی ندامو علا سوی در الامنا فورا لبیک پیوی ندایات پاخری سکی فَلْ يَحْذَرِ الَّذِينَ اُدِرِهِ اَغَا كَسَانَ چه مخالفت کئی دا امغ دا پیغمبرنا چو برسی گی دیت عذاب پا دنیا کی یا برسی گی دیت عذاب دردنات پا آخرت کی قاضی ابو سعود پتنا فی الدنیا وَيُسِيبَهُمْ عَذَابٌ عَلِيمٌ فِي الْآخِرَةِ نو چه دا پیغمبر دا حکم نخلاف کئی نو دا عذاب ندیویری گی نو معلوم شو چه دا حق و سج پیغمبر دے آدد تابداری ضروری دا دارنگی وم آیات سور رات دیر لسم پارا را وڑوئی آخری آیات تے چه دا نبی علیہ السلام پا صداقت پا خانی عالمان ہم قائل دی وَيَقُولُ الَّذِينَ كَفَرُوا لَسْتَ مُرْسَلَا وَائِ کافران چِتَنِيلِ گَلَيْشَوِ ستا دا رسالت میں انکار کئی خطورتا ہویا وان یوا کافر اللہ گواز ہما استا سفو میانس کی اوغس و کافری چاغس رئین اند کتاب دے چاغل آل کتاب عالمان دی اغد وستا ندارو خلق اور تستر کی نیولوی یا تی جبریل علیہ السلام دے چاغس رہم علم دے کتاب دے اتم ویتا سورہ بقرہ روڑا وی آیات یو سلو نہی شو چی ابراہیم علیہ السلام دا دے پیغمبر پا بارک دعا کرے دا نو دا سچ و حق نبی دے دا سبزاد تا ابراہیمین ویوی نو غلی تین خلاف کوئی ابراہیم علیہ السلام دے بارک دعا کرے وان آیات یو سلو نہیشتم اول پارا سورة البقرہ ربنا و بس فیم رسولا اے رب زمان راولی گی پدے خلقو کیا استازے رسول پیغمبر منہوں دجنس دینا او حدیث کے رازی
دعا دی ابراہیم علیہ السلام یعنی اغا دعا سما فبارکی قبول شوی ڈیوٹی بے سید علیہم آیاتی کا لنی بفدی آیات نستا ویعلمہم الکتاب تعلیم دے کتاب بورتا کئی والحکمہ دے حدیث بکئی ویزکیہم و تزکیہ بے کئی دکان دا عقیدون بے صفا کئی دارنگے آخر پارو کیا تیشتن پارے کی سورت صف میں ہم آیات راوڑ ہوئی چاردہ سیدنا عیسیٰ علیہ السلام نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پبارہ کی پیشنگوئی کرے دا چھے زب و رسول تاصل زیر درکوم چاغب زمان نم رازی و مبارک نم بے احمدی سورت صف اتیشتن پارہ آیات شپگم ویس قالا عیسیٰ ابن مریم کلچی علیہ السلام ابن مریم یا بنی اسرائیل اے بنی اسرائیل انی رسول اللہ علیکم زرسول دالا امتاسوتا رشتی لکون کے داغا کتابو چزما نمخ کی دیتا رات و مبشرن برسول از زیر ورکوما پیوستازی راجی برست زمانہ نم مبارک بے احمدی فزڑو کتابوں کے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم احمد نمو اعظم پا قرآن کی خصفات دیر دی اور ذاتین میں سلور سورتوں کی ذکر دیں محمد سورہ عمران سورہ احزاب آدارنگے سورت محمد اور سورت فاتحہ و مبشرن بے رسول او زیر ورکوما پیواستا جی راجی ورست زمانہ نمد احمدی فلما جاہم بالبینات کل چرال دیتا فواجہ دلائلو نو دے ظالمان سوکلو وی الہازا سحر مبین دارنگی شپگشتم پارا روڑو لسم تائید سورہ پتح لسم آیات اور شپگشتم پارا مفاکم دا نبی علیہ السلام صداقت ذکر دے سورة پتح لسم آیات اور شپگشتم پارا مفاکم دا نبی علیہ السلام صداقت ذکر دے ان الذين يبايعونك او كسان چی بیاد کئی لتا سرا